ګډ خورم. تکه ماشاءالله ستا هغه ګډ سره او ګډان او غوښې ما سبزی کې بېنډۍ خوښې دي او کریلا مې خوښه ده. د غوښو کې د ګډ غوښه ما پسندیده ده. او دا ډېر خوند راکوي. دمینې کړی پرتا ده د ګډ غوښه پرتا ده. راته زه روزانه د ګډ غوښې خورم. ورکونې والا څوک ته الله ده. ما ته یوه سړي میسج کړی و. ما ته یوه سړي میسج کړی و ای کې پهلا کنځل کړی وی وی چې ته دی ملک خاص کسی ته وکسا وی چې دې ګډ نه وی چې بلا خبره نشته ده. دا راته او بیا یې ورپسې وویل چې خو الله تعالی ورکوي. ورسته بیا دغه ورپسې وویل چې هغې ته الله تعالی ورکوي. ډتول دي سپا ډتول دي. سعودي کې زموږ یو ملګری دی شهزاد. جی جی پیغام ورکړه.